سنگارو کی شوی ستا دا خوشالے شاڑ پروت دے نن ستا دا جہاں خودے دے خبر دے داستا امن کی لرے تا حیاء Yes. Mama taso. Rija sara milavi dola lalama. Charta da. Khkari na. Aga Rija jada aga niya bela vargali da. Davakh. Khair de. Laga gabrave da no ma te visa laga niya bela zam mave okay. Asal ke zara Rija ladila ragalo ma jada se halat ki da haya da pare de pazle ki kaski na bilkul amna saati. دا وخت چې هغه څه سوچونم کوي د هغې اثر به په ماشوم باندې کېږي. زه به پوه کړم جی. او په دې باندې هم پوهېږه چې د یو چت لاندې اوسېږي نو بیا حیا سره د یو ځای اوسېږي. او ولې نه خطره نه ومه به پې کوم او تا به ضرور راغواړم. جی بابی جان بالکل خپل خیال ساتا نه لا پامن تا ته تمره پریشانه ولې ښکاری نیابه دا ته روح موږ اوس نور نه شو پټولی او تاسو د امید بلنې ورکولم نور بن کې پلیز ته خدا سي وې چې لکه چېرې به ته مور نه جوړیږي او زه به چېرې خوشاله يم د کوم چې د خوشاله منزلو وخت راشي بیا به ومانځي فلحال ماته تاسو د وې چې سبا ډینر لکه مګای نه کالجست راځي اغه ته بس وایو بس د دومره واړی خبرې د پاره ته پریشانې تاسو ته دا واړه خبره ښکاری د ژوند یو اصول جوړ کا مسله چې سمره واړه غني او ما کمره به واړی ما ته خو ښکاری چې زمونږ د سیکرټ په باره کې حیا ته پته لګیدلې ده پتلو راتلو په ناسته پاسته په ماما نه تنزونه کوي خنو دا خبره ده نو بیا ته تیار شه تیار شم کمی خبرې لا سحر له بد ډاکټر دې راتلو نه مخ کی ستا ماشوم ضایع شي او د ماشوم د ضایع کې دوه الزام با په حیا ولګي مس کیریج نیابه د تاسو سوای ته خدا سی وی لکه چې پرښتا ستا مس کیریج کیږي نه زما د ویلو دا مطلب دی چې سبا د ماما اغا گاینکولوجیست مرګره راځي زما چې د مس کیریج ووري اغا خو هم دلته هسپتال کولو کی اغا ډیر غټه ډاکټر ده اغه سره دومره ټیم نه یا به تاسو زما په مطلب پوی نه شوي په دې ته روغو به مونږ گیر شو چې مونږ فکر کینو گیری کو وکنا څه مطلب یو خو ته ډیر بی وقوف ہے زکه خو استاد مرګری د خپل خواخه په زړه راچ کای تم د بابر په شان زر مروريږي مطلب دادې چی مونږ په کور کې یو کنا غر میله بزو ته بهر لاړ شو او ماما اغه ته بس وایو مونږه زه ستاد خواخي خواخي يم او چې زه يم نو تا ته تیارې دو ضرورت نشته ثانک يو نیابه تاسو خو زما مشکل حل کو وسته د آرام سره لاړ شه او په سکون ود شه اوکي نیابه ګډ نايټ Yes. سبا د حیا بیبی راستوله ده حیا زما سوټ ولې رولې غلو جی هغه ویل چې نن ملمانه راځي نو دا واغوندې خولې سوټه وای غوندته دا دغلطه کیده زافس تروانی تو ما خمسه وخت راځي ممرا ته پکله کې ویلې چې په وخت راشه زر به راشم خو بابر خپل څه ضروری کار پرې نه دی د هوسم زموږ د خزو معاملې ده کنه سپدیم د الله شکر دی چې د جنې نه دي ځان خزه وګڼه اسکیوز می دومره مرم زمانه دی ها د حیا نه خو کشریم تا خو ویل چې زمو د حیا ترمن زه هیڅ کمپیریزن نشته بابر آفیس ته ځه ما خام به ملاوی گو
ریجا بچی چرته په داسې تاده روانه لږ د ځان خیال ساته ناشتہ کړی دا تا زړه مې نه کیږي که زړه ته دې نم کیږي نو بیا هم لږ ډیر څه خوره ضروری ده دا ډریس خو ستا دی که نه چرته وړی ده آغا ورځم میټ لې ورکوم چې استری کی ریجا بچی زه تا سره څه خبره کول غواړم بس خبره دې لږه پوهومه په دې ورځو کې اس قسمه بغض او کینه په زړه کې مساته صحیح وایې تاسو ګورا حیا سره چې کومه رشته م دستا اوس خوړومبی رشته خو یې د ملګرتیا به که نه ځکه زه غواړم چې تاسو دواړه خوشحاله اوسیږي زه خو دې کوشش کولو له تیاره یم خو پته نشته چې حیا به دې ته تیاری یو که نه بچی اوس زه په حیا دومره پوه شوې یم چې هغه څه غواړي او څه نه غواړي ځکه زه غواړم چې د حیا دپاره ته م خپل زړه صفا کا جی ماما تھینک یو وعلیکم السلام څنګه بچی زه ټیک یم دا آواز نه خو بالکل ټیک نه لګي زه رښتیا ویم زه بالکل ټیک یم تاسو ولې پریشانه کیږئ سرګنې کې کلونه نور څه زده کی او کنه خو مور او پلار ته دروغ ویل ضروری زده کی او مور پلار هم خپل لونه رخصت کولو نه پس خپل هم شکی او وهمی شي او په دغه وجه ورته هر خبره دروغ کاری خا دریجا راته وایه چې څنګه ده نن سبا خو به د هغې خپې په ځمکه لګي نه خو د وخته سره داسې ده او تا سره د هغې رویه څنګه ده هم هغه شان ده څنګه چې د یوې بنې د بلې بنې سره وي لکه چې زما د زړه یره بالکل ټیک و چې تاسو ولې پریشانه کیږئ دلته مماشته کنه زما خیال ساتلو له او د بابر نیاستا ټولو کې غټه مخالفه ده پته نشته چې ما ته ولې داسې لګي چې هغه خپل مخالفت رجا استعمالوي او باسي زه نه پوهېږم چې څوک څوک استعمالوي خیر تاسو غم مه کوئ زه به درځم تاسو له د الله په امان بچي خپل خیال ساته د خدای په امان حیا اونی صدا سستا په دې پوزیشن ډیره خپویګم اخر په دې هر څه کولو ته ثابتول څه غواړي همدا چې نن بنه جوړې دو نه پس هم زستا ټولو نه بهترینه رازدار یم د ملګرتیا رشته هېره کړې نه دمه زموږ دوستی په هغه ورځ ختمه شوې وه چې په کومه ورځ تا بابر سره واده کړی و بابر سره واده کول زما په قسمت کې لیکلی و او زما بنا جوڑی دل ستا پا قسمت کی زپا خپل قسمت بدلولو ډیر خپو یه گما بابر با سوک خزکی او سوک با پریدی دا دی فیصله با صرف وقت کی تا تا دا پریشانه کی دو ضرورت نیشتا او جا شٹ اپ تا و پا خپل مقصد کی کلم کامیابا نشی زما پوزیشن پا دی کور که سمرا سٹرونگ دی پا دی تا خپو یه گی دا ہو تا تا پتا دکنا چی ناوی آغا خزوی چاته چې د خاون مینه ملاویږي اوس ته خپله ډیسایډ کا چې موږ دواړو کې خناوي سوک ده نیا به وګوره غرمه شوه موږ به کله ځو ته خو ډېره زر پریشانه شي ځو که نه اوس اغا د مما غا ډاکټر ملګری رانه شي زکه یریګم اوس په نه راځي او کچری رام شي کنه زه به تا د هغې په وړاندې بوزم ستا د خواښې زما په نظر کې هیڅ اهمیت نشته هغه خو ما ته پته ده بی بی جی ګاډی ریډي دی ها درځو خو مونږ ځو چرته اے چر چرته ځو اول خو چې د کوره وځو زه راځه بی بی جی خواږو کې څه جوړ کړم خواږه به زه خپله جوړ کړم ته څه بل څه وکړه اسه چکن کوفتې تیاری دي تیاری دي جی ته پلاو هم لګو ګوره وې لړه داسې نه چې وې خو نیسی جی حیا بچی دلته ته کچن کیسه کې داشته کنه دوی بار سو کی مما زه بور کې دما زه کمی سوچو کو چې څه کار پیو کما زنو رجا څه شو
زنه ما خبر کې دیشی پخپل کمره کې وی زه مستاغي کمره نه رالم هلته هو نشته ها نو بیا بده دادو کمره کې وی اوم دغه خو مساله د دواړه په کور کې نشته معصومه ته څه خبره رجا چرته ده جی هغه مشرب بیبی او رجا بیبی چرته بهر تللی دي رجا مور جانې سره تللی ده بهر اغه ته خو ما ویلم چې ډاکټر همیرا مغل روټه لرازي تاسو داسې وکئ هغه ته خپل کال وکئ اوم داسې کوم اور اوس ټلیفونونه شروع شو نیابه اوس پس کیږي اس پم لکیږي او دا تار وخت پریشان کیږه ما زما مطلب دی چې ماما ته بس وایو اول خو زما جبین له جواب نه ورکوم او کچری ما جواب ورم کو کنه نو چې فون ریسیو کم نه ورکوم با یو خدا ماما هلو جی ماما بابرا بچی زخه په دې مورجانې بالکل هم نه پويګما دا خو ما ته بي پروايي پیغور نه کوي نو اوس چې زخه په لزمواره پوره کول لره مخ کې شوم نو رجه پته نه لګي چرته بوتلې دا نو ماما تاسو ماته ولې کالو کو نیابه ته بم کال کړو یو نه ډیر ځل مې ورته کړې دي خو غزه ما فون نو چته او رجه ته ما ځکه کالو نه کوچی مورجان خپل فون نه اٹینډ کین نو اغه ته بم وی چې ما اٹینډ کوا ته خپل نیابه کالو کو اغه بس تا کال ضرور اٹینډ کای او دا ته پوسټ لګو کچ دا هر څه ولې کوي او سلای کوي خدا تاسو وېټو کې بیا به سره خبرو کوم بیا تاسو ته وایم او هغه ته دام وایې پلیز کاغذ تا او زما د خوخه ډاکټر سره نه اګری کیږي نو ته دې مسلې بس بل حل رو باسو تاسو درې جا بوتلل بل له تکلیف ورکول نه علاوه اسم نه دی مم ما وې چې تاسو ته کال بیک کوم اوکې ماما رابطه موشوا ما بابر ته ویری چې خپل نیا سره رابطو کوي ما ته وایې یو خبر او کم وایې څه خبره ده تاسو ډاکټر همیرا دلته راتلو نه منی کوي منی کم ولې منی کم منی کوي کنه ځکه چې دا دوه ورځې دا غینه مطمئن نه دي هيا ډاکټر همیرا د پاکستان یو بیسټ گاینیکولوژیست تا تاغینه چیک اپ کول خلری خبره ده دا غی نمبر غشتو د پاره غو خلک په کتارونو کې ولاړی خبر يم زکم منی کوم چې هغه خپل قیمتي وخت روباسي او راضی و او کدا دورې جان نوی نو بیا زستا سو ملامت یا نشملی ته السلام علیکم نیابه بیٹا بولو نیابه رجا تاسو سره ده کنه او تاسو یې چرتا سکیږي هم زه خو پخپلم نه پويګم چې دا سکیږي دا مور جان اخر څه پلانینګ کوي د رجا په مرګرتیا باندې پته لګي کومه دنیا فتا کول غواړي دی خلکو ته څه ویل غواړي دا دو پته نه لګي چې داسې وړې خبرې نه غوډه غټه مسله ولې جوړي زه خو پیسې باندې نه پويګم دا ټیک نه ده ماما او ټیک وې ته حیران خو زه په حیا باندې یم پته نه لګی ماته داسې لګی چې هغه مانه سپټی حیا زما خو د ټینشن د لاسه د موزي خپل دم په قابو کې وساته په وخت پریشان کیږي خو زه به ماما او بابر له جواب سو ورکوم چې زما فون ولې بندو خو ورته وای چې ته ما سره وی او ما درته وی چې فون بند کا ٹھیک تا ازے اقبال کورتا روان چھا بابرا پلیز رجا لگا پوئے کا زکا چاہ زما خبر اڈو اورینا ستانیا داغی پا ذہن کے زما دا یو ظالم خواخ تصویر جوڑ کرے رے آغی تو آیا چھ زدہ آغی دشمنہ نیم سو خود آغی دا پارا سانتیا پیدا کوم او یو آغا دا چھ ستانیا سر ملو شوی دا مالا مشکلات پیدا گئی تدې مطلب دی چې نیابه او رجال نه دی رسیدلې زما خو چې کله نیابه سره خبرو شو هغه ویره روان یو
زور تکال کوم اس ضرورت نشته تکال کولو لاڑا ڈاکٹر ہو میرا مغل اس تانیا چې چرتم غواړی لته کې بوزاغه نیابه ز ډیره یریګم د سیرا زه خو ستا سره روانه یو خبر یاد ساته کم خلک چې یره پزړه کې کی نه کنا هغه وی وړاندې نشیتلې د ممنه زیاته ز د بابر نه یریګم بابر ستا خاوند دی او ستا د امید چې ووري نو نه په خپل سووي او نه به مور ویلو د پریدی نیابه تاسو خو خبر یې کنا بابر د ماما مخه خبره نشي کولې او زما په وړاندې ستا د خوخي یو هم نه منلې کیږي خطا سو راځه کنا او واو روان هم در سره راځه تاسو ما سره راځه روانه خو در سره يم کنا راکوشه شاباش نیابه ته زکنا سده روانه زه ډرایور تاسو چې سوویل ما هغه وکړل ګډاګې جوړ شوم ستاسو د لاس او تاسو تاسو په جواب کې مالې سره کړل رسوایی بندې کا ته کمزورو خلکو په شانتي ګیلې مانی